الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن كانوا يعملون. زما محترم حاضرین علماء کرام طلباء عوام مرګرو زستاسو ډیر مشکور چې تاسو من سره د دین په دې کار کې د څلور ورځو مارګرتیا کوي په دې دوړو کې په دې خاورو کې په دې کندو کودرو کې او ډېر په مینا او په محبت باندې ډېر لوی خلک ډېر عزتمن خلک هغه په دې خاورو کې زمون سره ناس دي او مارګرتیا کوي. زرانا مرگروم ډیره شکریہ ادا کوم چای د لوی لوی حیثیتونو خاوندان هغه نن راغلي دي او زمونږه مرسته زمونږه ملګرتیا
او من سره د یکجهتۍ اعلان کوي، نو زه د هغې هم ډېر مشکور او شکرګزار یم. ما چې کوم آیاتونه ولوستل نو په دې کې هم پروردګار عالم دا خبره کوي چې مؤمنانو د رښتینو سره یو ځای شي. کونو مع صادقین، رښتینو سره یو ځای شي او د رښتیاو دلیل هغه نښه دای ان یکو صادقا یصبکم بعض الذی یعدکم، او د دروغ نښه دای چې هغه خورېږي نه، هغه زیاتېږي نه. بیا الله وایي و د بانډو خاوندانو بانډچیانو تاسو له دا نه دي مناسب چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رستو پاتې شئ او د پیغمبر پاک د مینې نه ځان سره مینه زیاته کوي، بلکې د ځان نه زیاته مینه هغه به د پیغمبر پاک سره کې، د پیغمبر پاک د تابعدارو سره به کې. او بیا الله فرمایي دا د دې وجنه چې نه دای ته ستړی لوږه رسي، نه تنده رسي، نه ستړیوالی رسي، نه دای به او داسې کنده کود را باندې ځي چې کافر پې خفه کېږي، مگر په هر یو قدم او په هر یو ادا الله دی له اجر ورکوي، الا کتب لهم به عمل صالح. نو الله وایي چې کله دا تکلیفونه مصیبتونه برداشت کې، ان الله لا یضیع اجر المحسنین، چا چې د نیکای کار کړي نو دا اجر الله نه دی ضایع کړي، هغه له الله دنیا کې هم اجر ورکوي او هغه له آخرت کې هم اجر ورکوي. او بیا الله وایي دای خرچ نه کوي لږ یا ډېر، نه دای په یو کنده باندې ځي مگر دای له الله په دې باندې اجر ورکوي، او داسې اجر به آخر کې ورکوي احسن ما کانوا یعملون. آده چې دنیا کې څه کړي وو، ځان یې کړولی او مصیبت برداشت کړی وو، مضرات الدنیا مسرات الاخرہ، د دنیا تکلیفونه هغه به د آخرت خوشحالی شي او الله به الله خوشحالی ورکوي. زما یقین دی چې نن چې تاسو دا کوم تکلیفونه په دې دوړو خاورو کې دا مصیبتونه عام برداشت کړل، دا د آخرت توخه ده او دا د آخرت د اجر لپاره دي. او زما یقین دی چې الله به د دې اجر موږ او تاسو نه راکوي. موږ په دې نیت راغونډ شوي یو چې کله د دنیا حالات ګورو، دنیا ټوله دنیا پرستی ده، دنیا ټوله په مفاداتو باندې روانه ده، دنیا کې ټول جنگونه په مفاداتو باندې دي، دنیا کې یو بل راغورځول په مفاداتو باندې دي، او هغه د لاندې سطحې نه ونیوي تر بره سطحې پورې. په یو کور کې جنګ جګړه راځي نو هغه په مفاداتو ده د دنیا، که یو خاندان کې جنگ جګړه راځي نو هغه په مفاداتو ده د دنیا، که په ملک کې جګړه راځي پاټای او بل تاړمې شوي نو هغه په مفاداتو باندې دي، او که په عالمي سطح باندې سپر قوتونه هغه اړم دي نو هغه په مفاداتو باندې اړم دي. یو وای دې ملک هیری دي نو دا دې زما په لاس کې، یو وای دې ملک سره دي نو هغه وای دا دې زما په لاس کې. نن په افریقا کې میانس کې یو پټای ویاستا او هغه دوه ځای کړه ځکه چې پای کې هیری او سره دي
فرانس وی داد زمائی، برطانیہ وی داد زمائی، امریکہ وی داد زمائی، او دا آغی دا پارے اگا قومونا اگا مسلمانان پیاو بلکہ و جنگول. نو کپا برا ساتا دا کپا کاتا ساتا دا جنگ با دنیا باندے دے او اچھا دزان سر حساب نکا چه زبا زان سر سی حساب گم او زمائی حساب بسی الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. اخیار آگا دے چاگا زانو بیجاند زان سر حساب ہوگا او دا حالت دا پارے عمل ہوگا چاگا دا مرگ نباد رازی. پدی دنیا کی جماعتون امدیر دی ڈالی امدیری دی و یو جماعت آگا اشاعت و توحیدی و سنت چاہے دخلق پنجپیریان ہوئی. دا دی جماعت کچا سر روغ دا نو پا توحید او پا سنت، کچا سر روان دا نو پا توحید او پا سنت، کچا سر دوسری دا نو پا توحید او پا سنت، او کچا سر دشمنی دا نو پا توحید او پا سنت. دا دید دوستائی او دا دشمنائی میں یار صرف دا اللہ دین دے، دا اللہ کتاب دے او سنت دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے. دی جماعت کچا سر جگڑا دا نو صرف او صرف دا مسلمان پا ملک باندی دا چه دا مسلمانانو یو ملک دے یو خطہ دا او پائی کی مسلمانان اسی گی ولی دا مسلمانان خود دارا ملی سرائی چه دنیا اقتصادی حساب اکڑیشی نو پا اقتصادی حساب باندے زیادہ حساب اگر مسلمانانو دا کہ فوجی حساب اکڑیشی نو پا دنیا کے مضبوط فوج اور طاقتور فوج آد مسلمانانو دے کہ وہ اصلی پہ حساب باندے اکڑیشی نو زیادہ وصلہ ہر قسم وصلہ دا ایٹم بم نے والی تر چاکو پوری آٹول وصلہ قیمتی وصلہ اگر مسلمانانو سردا کاغا مسلمان دا مصر دے، کاغا مسلمان دا عرب دے، کاغا مسلمان دا اماراتو دے، کاغا مسلمان دا ملیشیا دے، او کاغا مسلمان دا بنگلہ دیش دے، او کاغا مسلمان دا پاکستان دے. وہ بات قسمتی دادا چلو مسلمان دا اتفاق و اتحاد دا پارا چکم الار آغا ذات خوردلی وا پکمی چی اتفاق و اتحاد راتا مسلمان بدقسمتا دا آغین محروم او گرزے دا او دا مسلمان واگی دا مسلمان طاقت آگے آغا چالا ورگن چی آغا دا آغا خپل دین او دا مسلمانین ام نو خبر اغلا سورہ اخلاص او سورہ کوثر ام بیانو ورطو کچر دا مسلمان ملت مسلمان قوم اگا پا آغا سبان دی اوضائشی کم چی رب العزت اگای تخیلے ہو بیا با مسلمانانو کے اختلاف نراتو او اگا دا سلے کل چی سڑے کوٹی تخیجی اور نندر پایا پوڑائی نہیں دبرنے اور اسائے رازوندہ کی اغونیوی نو آگی سرم اگا خطیشی یو رسائی چه برا اللہ یو رسائی را زلند اکڑا چه اگا برا الہین تا رسیدلی وا او سجین تا نو رسیدلی اگا رسائی اللہ را زلند اکڑا واللہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا دا اللہ پر رسائی منگولو لگوئی دا اللہ رسائی ہونی ہوئی نو اتفاق او اتحاد دا اللہ پر رسائی راتو او دا اللہ رسائی دا اللہ پڑے دا اللہ تب معرفت لارا اگا صرف دا اللہ کتاب ہو اگا قرآن کریم ہو کمی او جماعتو چاگئی دا اللہ کتاب راغستے ہو او دا کتاب خیلے ہو او دا دی خدمت کڑے ہو
نارینه او که زنانه آی د دې کتاب خدمت کړو هغه دا یو جماعت چې د هغې نوم اشاعت توحید و سنت او د دې امام او د دې پیشوا هغه زمونږ بابا جی حضرت شیخ القرآن والحدیث مولانا محمد طاھر پنجپیری نور الله مرقده چې هغه د مولانا عبید الله سیندی نه قرآن وی هغه د مولانا حسین علی نه قرآن وی هغه راغی هغه سوچ وکړ چې په دې ملک خو ډېر تحریکونه تېر شوي وو سید احمد شهید تېر شوی وو شاه اسماعیل تېر شوی وو جوری بابا پسواد کې تېر شوی وو نور تېر شوي وو خو دې قوم کې تبدیلي نه راوستې تبدیلی لپاره یو خبره وه چې هغه د الله کتاب و نو هغه بنیاد کې خود او د هغې نه کار شروع کړ د یو زمیندار سړي زوی و او دې پټو کې به هغه ګوډ او یوې کوله د دې بنیاد یې کېښود او په دې باندې یو جماعت یو ډله جوړه کړه او هغې له بیا یو منشور تیار کړ چې زما ملګری به هغه څوک وي چې یا به قرآن ښیي او یا به قرآن زده کوي دا الله احسان و هغه کتاب چې د هغې باره کې علامه اقبال وایي تو نه میدانی کې آئینی تو چیز تو نه میدانی کې آئینی تو چیز زیر گردو سر تمکینی تو چیز تا تا پتا نیسے جستا این دنیا کے سشے دے اسمان دلان دستا جوان مقصد سدے آ کتابی زندہ قرآنی حکیم حکمتی اولا یزالستو قدیم اگر خود یزالو قدیم ہو کلچ مسلمان ملت پدی باندی اوضائی شو او پدی متفق او متحد شو نو کاغا مسلمان پا ملیشیا کی او کاغا مسلمان پا مصر کی کاغا مسلمان پا عربی دنیا کی او کاجمی دنیا کی نو داغی با یو اتفاق یو اتحاد یو یووال راشی او یو مسلمان با ببل درمنی جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی المومنون کا بنیان واحد یشدو بعضو بعضا مومنان پشاند یشدو بعضو بعضا بعضی با بعضو لرا مضبوطی یو بل بکلکی نن مسلمان یو بل تا دشمن گرزولے مسلمان دی یو بل مقابل گرزولے یو ملک د بل ملک د مسلمان دشمن دی جهاد د مسلمان په ملک دی د کافر په ملک نشته مسلمان د مسلمان سره مقابل ګرځولې یو ملک د بل دشمنان دی راکړي دي او بل د بل دی راکړي یو کمزورې کوي او بل کمزورې کوي زمونږ ذمہ داری بسي مونږ په دې کې حسابو مونږ د مسلمانانو ملکونه روانو مونږ به مسلمانان یو بل ته ودرو او نن وګوره چېرته یو طرف ته د مسلمان په نوم یو ډله پیدا کړي او هغه بنیاد وګرځوي او د هغه نه کار شروع کړي نن په دې ملک کې هم د شیعه او سني فسادات روانول غواړي کله مسلمان د مولانا عادل غوندې یو حق پرست او یو نیک سړی شهید کی او کله په شیعو کې یو سړی ووژني یو په دی راړی بل په هغې راړی چې دی خپله کې اخته وي چې موږ ته اوزګار نه شي نن په افغانستان کې دماکه وشي په پاکستان یې راواړئ پاکستان کې وشي نو په افغانستان یې راواړئ او مسلمانان یو بل ته ودرولي دي د یو بل یې مقابل کړي زمونږ به څه فرض دي موږ به څه کوو زه د دې اجتماع په وساطت نور ملکونه خو پرېږده خو زه هغه دوه ملکونو ته وایم چې په کومو ملکونو کې زما په لکونو شاګردان دي الحمدلله علی ذلک یو پاکستان دی او یو افغانستان دی څنګه پاکستان یو جلسی افغانستان کې هم دغسې دي راځئ چې یو فیصله وکړو پاکستان کې به موږ
د افغانستان خوایو من به بد نوایو از منګرونه دی او مسلمانان دي او من به دا کوشش کوو چې پاکستان او افغانستان دا دورونه دي یو کور د هر یو ځان له کور دی یو به د بل کور مضبوطوي او بل به د بل کور مضبوطوي او دا افغانستان مرګرو ته ووایم نن هم په افغانستان کې په نیټ باندې زما شاګردان په لکونو ناست دي زه هغوی له هم دا اواز ورکوم پاسئ جلسه کېدئ او پاگی کی اعلانو کئی چه منگ دا پاکستان خیر خواهیو پاکستان زمنگ مادری علمی دے دا پاکستان خلاف منگ نمانو او منگ با دا ملک دا پاکستان سر روغول گوارو انشاءاللہ غرض براشی چه زبا دا افغانستان پا بارڈر قدم دم پاکستان با امجرکی گی افغانستان با امجرکی گی دوارا ملکونا بیاو کو رازئی چې منګه خپل تحریک هغه تحریک چې هغه جماعت نه اوچت شوی و یاد ساتئ کم تحریک چې د خیمو نه اوچت شي کم تحریک د بانډو نه اوچت شي نو هغه تحریک بیا لوی محلات په لپیټ کې راولي دا به یو قوت د مسلمانانو وي یو طاقت د مسلمانانو علامہ اقبال ډیر مخکې دې ته اشاره کړې ده او علامہ اقبال یو ډیر ذکی او هوښیار سړی و هغه دنیا کو ہے بیماری کئی روح بدن پیش دنیا کو ہے بیماری کئی روح بدن پیش تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابارا کو ہے پھر ماری کئی روح بدن پیش تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا دنیا طبیعت تاریخونو تہذیبی تاریخونو مقابلہ را روانه دا او بیا هغه خپل درندگان راوچت کړي دي د مسلمانانو نو هغه وایي دنیا کو ہے بیماری کئی روح بدن پیش تہذیب نے پھر اپنی درندوں کو ابھارا اللہ کو پامردی مومن بے بھروسہ ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا دا اللہ پا مسلمانانو پا اعتماد باندې بھروسہ دا آغا درد آغا چغا مظلوم دا زڑنا ہوزی آغا محلات پا لپیٹ کراولی آغا چغا دا خاوری دا کورنا اوچتا شی آغا محلات پا لپیٹ کراولی دنیا کے انقلاب راولی علامہ اقبال وی آغای خو دا مسلمانانو باندی دا اللہ اعتماد دے اور ابلیس کو یورپ کے مشینوں کا سہارا ابلیس دا یورپ مشینانو باندی سہارا دا اور بیا آغا لگمخ کی لارشی نو آغا وی غیرت بھی تو ایک چیز ہے جہانی تا گدو میں غیرت بھی تو ایک چیز ہے جہانی تا گدو میں پہناتی ہے درویش کو تاجی سردارا غیرت بھی تو ایک چیز ہے جہانی تا گدو میں غیرت تم یو شیر دنیا کی پہناتی ہے درویش کو تاجی سردارا اگر درویشانو طبیعت بادشاہانو تاجونو پسر باندک دی دا نن چکم ناسی درویشان دی درویشان او دا آغا خلق دے چھ دا اللہ چونکڑی دے خپل کتاب خدمت لا دا آغا خلق دی چھ دا پیروکار دا حضرت شیخ القرآن نور اللہ مرقدہو دی ہنس دا آغا باغ یو مالیار یو ما الحمدللہ دا باغ پا مالیارائی کی دا باغ پا حفاظت کی دا باغ پا بخور کی کمی ندے کڑے او کسا کمی شوی زدہ اللہ نے معافی غارم او دا مرگرونا والحمدللہ اگا باغ چی حضرت شیخ القرآن منتا پری خودیو او دا آغای یو آرزوہ یو تمناوہ الحمدللہ نن اگا باغ دیر مخ کی روان دے دا اگا باغ اب یاری اگا پا درسونو دا قرآن دا
داغا باغ ابیاری پا اجتماعاتو دا داغا باغ ابیاری پا جلسو دا او پائی کے ما سرا زما ٹیم زما مرگری زما دا کلی مرگری کلی والا اگئی مرگرتیا کئی پائی کے ما سرا زمانگا صوبی امیر حضرت مولانا مفتی سراج الدین صاحب پائی کے مولانا مومن گل صاحب پائی کے مولانا شمس العادی صاحب پائی کے مولانا محمد فیاض صاحب اور پائی کے زمان دا کلی تنظیم والا او دا ثوابائی دا تنظیم مشران مولانا لیاقت او مولانا زائد او نور مرگری اگئی اڑم دی اگئی محنت کئی بعضی مرگری داسی چا اگئی دا لاسو خو خدمت نشی کولے اگئی مالی تعاون او مرگرتیا گئی دا دور انتظامات دا ساسان کار نرے دا دی او تن کار نرے خدا جماعت دا دی او ذمہ داری وا او اگر ذمہ داری داوا چھ اول دا خلق و عقیدہ سما کئی زگا قرآن وئی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی و مومنانو دا اللہ ناو یری گئی بپورا یریدو باندی او اللہ چا عقیدہ بددائی چدا اللہ نبدر کی رئی مخلوق نبا یرنکے بے اسباب یربا صرف دا اللہ نکے عقیدہ بدد توحیدی او دویم دا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا او بیاد آگی نتیجہ و خلاصہ خی وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا یاد کئی دا اللہ نعمت بتا سبحان دی کلا چوئی دیو بل دشمنانا ساسو میانس کی مینوا چھولا فاسباتم بنعمتی اخوانا تاسو دا اللہ پر نعمت رونا رونا گرزی دیا ننے منگا رونا رونا گرزو لیو بعضی خالقی اگئی چیز جماعت دا طاقت او زوروی نی نو اگئی سر غمشی چیسے نا چھ منگتا لاندیوزی زمن سے کار دے من خپل ملک بچکول غاڑو من د خپل ملک حفاظت غواړو من به د خپل ملک فرنٹ لائن باندې ان شاء الله زما مرګري ولاړی من به د ملک حفاظت کوو من د ملک دروانی چرته هم سوچ نه کړي او ځکه نه کوو چې زمون بل ځای کې گزاره نه کیږي پاکستان زمونږ ملک دی من د پاکستان خیر خوایو من دا پاکستان حفاظت کو او من با دا دید پارا اولاریو او دا افغانستان مرگر لزے او پیغام ورکو چھ تاسو پا افغانستان کی کارو گئی من با پاکستان کی کار کو دا دوارا با یو کو دا دوارا ملکونا با یو کو او دین با یو مضبوط قوت او طاقت جوڑو انشاءاللہ اگر ادلر نا تکبیر طيب شيخ القرآن دو ملکن کا ایک ہی پاسبان دو ملکن کا ایک ہی پاسبان انشاءاللہ من بدا دوار ملکون یو کو خلق وی لرو برو یو افغان زواننا لرو برو یو مسلمان لرو برو یو مسلمان کپا افغان کے فارسی بان اسیگی افغانستان کی اغم زمانگارور دے مسلمان دے اور زمان پا کی پلکونو شاگردان دی کہ افغانستان کے پختون اسیگی اغم زمانگارور دے مسلمان دے اور کپا پاکستان کے پنجابے اسیگی اور کپا پختون اسیگی اغم مسلمان دے اغم زمانگارور دے رازائی چھپا گڑا باندے دا دوار ملکون اول یو کو دے پارا محنتو کو کوئی با محنت مرگرتیا با کوئی را سرا دویم دا چیزاگا ادارو لهم یو آواز ورکوم سوچی دا جماعت ٹکڑے کول غاڑی ز جماعت دا جماعت دا دا مین جماعت دے دا دا محبت جماعت دے او دا مین دا دے ملک سرکی دا دے ملک خیر خواہ دے دا دے ملک دشمن دے ما پس سپی مرا پاسو راشا ما سرکینا و ما سر خبرو کا زد دے ملکم دا ملک زما دے پا دے ملک زما پلار خخ دے پا دے ملک زما
زیه خاق دے پدے ملک زما خاندان خاق دے دا ملک زبر خودیشم دا زما ملک دے زدا ملک نپریدم زبا دے ملک سپاییم او دے ملک حفاظت بکوم او دا ملک با بچکو زما مرگری با دے ملک محافظی دی رازائی چلا دے ملک حفاظت مکو دا مسلمانانو دا طول ملکنو حفاظت کو راځي چې مسلمانانو د عزت خیال وساتو زاغه قبایلو ته موام کم قبایل چې په سرحداتو پراته دي آیوم دا خپل ډیوټي وګڼئ خپل ذمہ داری وګڼئ چې تاسو ثالث کردار ادا کړئ او تاسو د ملکونو میانس کې مینه او محبت پیدا کړئ سوره خوان بکئ چې د قرآن درس د افغانستان په بارډر باندې یو طرف ته او بل طرف ته شروع وي شروع دی یو طرف ته جلال آباد کې درسونه کونړ کې درسونه د قرآن په نورستان کې درسونه د قرآن او د بدخشان په غرونو کې درسونه د قرآن او بل طرف ته په پاکستان کې د قرآن درسونه هغه قرآن والا د هغې مینه او د هغې محبت هغه اوسم دی پرونو مو او نن به ومي او سبا به ومي انشاءالله دا مینه جدا کېږي نه راځئ دا خپل کور او دا خپل جماعت د دې حفاظت وکړو خلق با کئی عرص چی کئی من با دا خپل ملک او دا خپل جماعت حفاظت کو زمائی او ڈیوٹی او ذمہ داری دا کلا کلا مرگری مالا رائے را کئی مشورہ را کئی زد آگئی مشوری او رائے تا وقت دما دا آگئی مشورہ او رائے منما خو ما ته وای خیر دی ټول یو کول غواړي او اتفاق غواړي زوام ما ته زر وایي ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك خو قرآن خو پوره نه زده کړی که نه یو طرف ته د پیغمبر پاک ملګري دي خو قرآن ورته وایي سره دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د تورو میدان کې پرېښودی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم غاښونه مبارک شهیدان شوي دي د تورو په میدان کې نبی علیہ السلام پرېښودی شو او صحابه یو خوا بل خوا خواره واره شو دا یو ډېر لوی که جرم دی نو د دې ځکه هغوی قصدن نه دی کړی خو بل طرف ته چې قرآن وګوري نو د هغه چا ذکر کوي چې هغوی رسول الله صلی الله علیه وسلم میدان کې پرېښودی او نه دی تلي ورسره پاتې شوي دي تی نو الله پیغمبر پاک ته وایي چې کله ته واپس لاړ شي دی به تا ته وایي موږ در سره ځو بیا در سره جهاد لا جنگ لزو ورتوا لن تخرجوا معي ولن تقاتلوا معي عدوا لن تخرجوا معي ولن تقاتلوا معي عدوا ما سره مرازي ما سره زما دشمن موجني ما په خیر باندې پریدای ولی هغه ځان سره مپریدا جهاد لم ځان سره مپریدا ځان سره مبیایا ځکه دا منافقان دي تا د کار نه پاتې کوي مرګري دوه قسمه یو د غلطۍ نه یو کار وشو معافي کا یو چې قصدن یې وکړه او پوه دی هغه ستا ترقي نه غواړي ستا مخکېوالی نه غواړي ستا د جماعت وړاندې کېدل نه غواړي او قدم په قدم درته خرنګ دي هغه ته وایه زه خپل کار کو ما سره مه راځه پیش کثیروں کی خریداری توس پیش کثیروں کی خریداری توس ناز بران کن کی طلبگاری توس زوایه هغه چا څخه لاړ شه او ناز په هغه چا وکړه چې هغه ستا خریدار دی ستا د ضمیر قیمت هغه ایښودی دی یو ورځ ما ته چا څه خبره وکړه ما ورته ویل زما ضمیر علي نو که زما ضمیر علی زما غیرت علی نو بیا د هغې مناسب قیمت راله راکړه وی څومره نو ما د هغې قیمت نشته نو څه به راکړې چې قیمت یې خو یي که نه یو حد معلومی زما د غیرت او زما د ضمیر قیمت نشته مانا ہماری ذات میں صویب ہے مگر مانا ہماری ذات میں صویب ہے مگر بیکتے نہیں خدا کی قسم ہم فقیر لوگ من منو چھ منگا گناہگاریوں منگی گناہوں نشتا بیکتے نہیں خدا کی قسم ہم فقیر لوگ
خو من چرته په پیسو او په دولت خرڅ شوي نه یو ها چاره سره ملګرتیا دین په کار کې کړې ده شکریه مو الله ادا کړې ده عزت مو الله ورکړې خو ګورې هغه خپل موقف هم پرې نه دی بدل کړی دا هغه څوک کولی شي چې د هغه د ضمیر قیمت نه وي دا هغه څوک کولی شي دا هغه څوک مشرت کولی شي چې هغه د دنیا په تاریخ باندې او نظر ساتي زه کله کله وایم وہ طفل کیا کرے جو گھٹنوں کے بل چلی وہ طفل کیا کرے جو گھٹنوں کے بل چلی گرتے ہیں شاہ سوار ہی میدانی جنگ میں آغا معشوم بسوں کی چپخڑ پوسو باندے روانی گرتے ہیں شاہ سوار ہی میدانی جنگ میں دا خوچ شاہ سواری نوغا میدان تا بیادانگی زمان مرگرو زاننا شاہ سواران جوڑ کئی د ځان نه بادران جوړ کړي ځان بادران کوي او راپاسئ دا ملک سمول غواړي منګه اقتدار نالو منګه کرسۍ نالو منګه دولت نالو خو موږ په دې ملک کې امن غواړو په دې ملک کې خوشحالي غواړو موږ د مسلمانانو میانځ کې اتفاق او اتحاد غواړو که زه د اتفاق او اتحاد اواز کوم تاسو به ما سره ملګرتیا کوئ او که نه تاسو به ما سره ولاړ یئ او که نه تکبیر لبیک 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 عیدنا جیت عیدنا جیت قافلہ رائے حق قافلہ رائے حق قافلہ رائے حق انشاءاللہ منگ با خب گڑا باندے دا توحید او دا سنت خدمت کऊ منگ با دا قرآن کریم خدمت کऊ منگ با دا مسلمانانو ملکونو کے دا اتفاق او دا اتحاد آوازو چتو منگ با دا آگے دا پار محنت کऊ منگ با دی مرکز تا مرکز وایو منگ با دی جماعت تخبل جماعت وایو منگ با دی جماعت دوست تا دوست وایو منگ با دی جماعت دشمن تا دشمن وایو من با انشاءاللہ ہر یو ځان مدعی دی جماعت گڑو من با دی جماعت حفاظت کऊ اللہ دی تاسو بخیر و بخیریت خبر کورونو تورسی او که جوندی انشاءاللہ آئندہ کال با دو دی پسالور عمرہ اجتماع کऊ انشاءاللہ آئندہ کال دو دی اجتماع بکو انشاءاللہ منگ با پہار ځای کې خپل موقع مخ کې بیایو منگ با چاہتا نگورو منگ با خپل کار کو دعاو کئی جسور مرگری راغلی دی اللہ دی بخوشالو خپل کورونو تورسی سورہ زمنگ مشران کشران نارینا زنانا جگو فاتشوی کاغذ زمان رشتہ دار دی او کاغذ نور دی اللہ دے ٹولو مغفرت نصیب کی اللہ دے ٹولو لجنت الفردوس ور کی دے چاہ اولاد نہیں اللہ دے نیکان صالحان اولاد ور کی دے چاہ اولادی اللہ دے زمور او پلار دستر کو یخون کی اگر زئی چاہ چمن سر معاونت بدی اجتماع کی کڑے مالی مرگرتیائی کڑی دا بدنی مرگرتیائی کڑی دا اللہ دے ٹولو لعجر عظیم ور کی اللہ دے آگئی کورونو معلوم کڑی خیر و برکت واچئی چاچی دعاگانی مختوی اللہ دے آگئی اگر دعاگانی قبولی و منظوری اگرزئی اللہ دے بیمارانو لسیعت ور کی اللہ دے جیلیان دے جیلوننا آزاد کی اللہ دے بخوشالائی باندراولی اور زمن دا ملک پاکستان اللہ دی پا طول ملکونو باندی بالا و غالب کی اللہ دی ملک دا مسلمانانو او دا نور ملکونو حفاظتو کی اللہ دی زمانگنا آغا اعمال سرگن کی چی زمانگ رب پہ زمانگنا رضا چی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و صاحب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین